الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الرسول صلى الله عليه وسلم مبارك سيرت من بيانو أو باغيك من الرسول صلى الله عليه وسلم جون بيان كرو د وحی د راتلونه مخکې او په آخرني بیان کې موږ دا خبره بیان کړې وه چې د مکې مشرکینو د کعبې تعمیر څنګه وکړو، ولې وکړو، او بیا په هغې کې د حجر اسود واقعه په هغې باندې جګړه شوه، بیا فیصله وشو. دغه شان د رسول صلی الله علیه وسلم مختصر ژوند او صفات د نبوت د ملاویدو نه مخکې دې ته موږ اشاره کړې وه چې الله سبحانه وتعالی د جاهلیت د کارونو نه ساتلی و. بیا موږ دا خبره کړې وه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کله د 30 کالو ته نږدې شو، نو په دغه وخت کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم څنګه چې اشاره نه وي چې حبب الیه الخلاء، رسول الله صلی الله علیه وسلم به یوازې کېناسته ده به غوره کول، او هغه هم دې لپاره چې سوچ به یې کوو. رسول سم به غار حرا ته تو راتو، رمضان میاشت خو به هلته تېروله، خو بیا د وحي میلاوېدو نه یا د وحي د راتلو نه شپږ میاشتې مخکې رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا په مخه تو راتو، او د ځان سره به خوراک ویوړو. خدیجه رضی الله عنها بولا خوراک تیار کو، رسول سم به ویړو الته چې به سو غریب راغ، نو رسول سم به غلم خوراک ورکو، او په دغه طریقه باندې رسول صلی الله علیه وسلم موږ تفصیل التخه کړو. خدا یوازې کې ناسته دا هم تدبیر د رب العالمین دی، ځکه چې دې تیاری یو غټ امانت ته، یو غټ ذمہواری ته، چې د هغې د لاسه به د ځمکې نه مخ بدلیږي، تاریخ به بدلیږي، یو نوی تاریخ به رقم کیږي، یو رڼا به راځي دې دنیا ته. نو رسول صلی الله علیه وسلم په دغه آخرني ورځو کې به ډېر تو، او یو روایت کې دا راځي، موږ هلته تفصیل کړو چې رسول صلی الله علیه وسلم به هر کال کې د رمضان په میاشت کې غار حرا کې به کېناستو، او دغه سوچ به کو چې د قوم په سر روان دی او څه لارې ده او څه طریقې ده. سبحان الله، رسول صلی الله علیه وسلم د دې بوتانو سره او د بوتانو د بندګۍ سره د نبوت ملاویدو له مخکې نه لګېده، ځکه یو روایت کې راځي چې رسول سم د خدیجه رضی الله عنها سره یو پیر خبرې کولې د نبوت ته ملاویدو له مخکې. نو ورته وی خدیجه، والله لا اعبد اللات، والله لا اعبد العزى ابدا، په الله مې قسم وي نه به چېرته د لات بوت بندګي وکړم او نه به د عزا بوت بندګي وکړم. دغه شان یو واقعه د زید بن حارثه رضی الله عنه سره، هغه وایي چې د نبوت ته ملاویدو نه مخکې دا واقعه را پېښه شوې وه. كان صنمان من نحاس يقال لهما إساف ونائلة، دو بوتانو دا مشركانو چه دي مشركانو بدا غوي بندگي كولا، دا يو بوتنمو إساف دا بل بوتنمو نائلة. نو رسول سم تواف كو دا كابينة او ما متواف كو، فلما مررت مسحت به، كل جب دي بوتانو تير شنو دا بوتانو بنا ملاس راخ كو دا. نو رسول سم ما دوي چه لا تمسه لاسو لمور لاسونه بمرا کاگ، وی ما پا دیزلی کیوی چیزا بولو بیام لاسو رم مسا کوم بے چی دی سوی، وی پا دویم پیر چی میدی سو کوی رسول سم ماتوی چی لاسو لمور لتا منکی گی نه دینا. نو بیا زید بن حارث رضی اللہ عنہ وی فوالذی اکرمه و انزل علیه الكتاب، پا غرب میلی قسمی چی رسول سم لیزت ور کرده و دا قرآن بی نازل کرده، مستلم صنما حتى أكرمه بالذي أكرمه وأنزل عليه الكتاب
چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د جاهلیت په زمانه کې بت لچت الله سونه لري وروړه تر دې چې د وحید اسمانون راله نو دا حفاظت د الله سبحانه وتعالى کړی دی د دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کله چې سلویخ کاله پوره شو او دې سلویختو کالو کې انسان په یو ځای باندې ودرېږي پوخ شي او غالبا پیغمبرانو ته چې پیغمبري میلاو شوې ده نو هغه هم په دې عمر کې میلاو شوې د سلویختو کالو پورې چې انسان سلویختو ته عمر ورسي نو د ده ذهن هغه مضبوط شي په یو ځای باندې ودرېږي نو غالبا پیغمبران هم دې عمر کې الله سبحانه وتعالی هغوی له پیغمبري ورکړې ده. رسول الله چې کله سلویختو کال عمر ته ورسېد نو د نبوت دا نښې ورو ورو راښکاره کېدې. په هغې کې یو نښه دا وه چې رسول الله چې به خوب ولیدو سحر له به بلکل عقل شان وشو. څنګه خوب چې به یې لیدلی و شپږ میاشتې په دې طریقه باندې تېرې شوې. شپږ میاشتې رسول الله چې به خوب ولیدو سحر له به عقل شان و. او حدیث کې راځي چې دا خوب لیده دا د نبوت د شپږ څلوېښتو عیسو نه یو عیسه ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله د دې یوازې کېناستو په غار حرا کې درېم کالو او الله سبحانه وتعالی وغوښتل چې په دې ځمکه ولا باندې رحم وکړي او دله نبوت ورکړي نو جبریل علیه السلام راغی په هغه پسې. په دې کې د علماو اختلاف دی چې دا کومه میاشت وه کومه ورځ وه چې په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې وحی راغله. خو صحیح خبره چې هغې له بعضو علماو ترجیح ورکړې ده هغه دا ده چې دا د پیر ورځ وه او یوویشتمه ورځ وه د رمضان د میاشتې یوویشتم تاریخ د رمضان د میاشتې او په هغه وخت کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم بالضبط عمر چې دغه څلوېښت کاله و. اگر که دې مسله کې اختلاف شتي بعض وایي چې ربیع الاول په میاشت کې ورته وحی راغلی ده بعض وایي چې رمضان بعض وایي رجب په میاشت کې خو د رمضان دا خو مضبوطه په دې ده چې الله په قرآن کې وایي شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن بیا لو انا انزلناه في ليلة القدر نو د رمضان په میاشتو کې هغه آخرني له شپې اخا شوي ځکه چې لیلة القدر شپه ده بیا لیلة القدر په تاق شپو کې ده نو دا هم پته ولګېده چې یا یوویشتمه ده یا دیرویشتمه ده یا پنځویشتمه یا یوویشتمه یا یو کم دیرشمه ده. بیا یو بل دلیل پیدا دی چې رسول صلی الله علیه وسلم نه چې کله تپوس وکړی شو چې ته د پیر په ورځ باندې روژه ولې نیسې نو رسول صلی الله علیه وسلم ورته وی فیه ولدتو په دغه ورځ پیدا شوی یم وفیه انزل علی او په دغه ورځ وحی راغلی ده. د سیرت علما وایي چې کله سړی حساب وکړي او د حساب ټول برابرې پیر ورځې ته او د رمضان اخرنی لسو شپو ته برابرې او بیا په هغې کې تاق شپو ته برابرې نو په یوویشتمه باندې دا حساب راځي. مضبوطه خبره به دایي چې انشاءالله رسول صلی الله علیه وسلم باندې وحی چې راتله نو د رمضان میاشت وه او یوویشتمه ورځ وه یعنې یوویشتم تاریخ او ورځ د پیر وه چې الله سبحانه وتعالی د رحمت دې دنیا ته راکوز کو او هغه د نبوت. دا قصه به پخپله د عایشه رضی الله عنها نه واورو چې هغه څنګه وایي هغه دا قصه بیانوي او څنګه الله سبحانه وتعالی په دې تیرو کې چې ټوله دنیا په تیرو کې پرته ده څنګه الله سبحانه وتعالی رڼا راولي دې واقعي ته غوږ کېدی د ناشنا واقعه ده. عائشة رضي الله عنها وي كان أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤيا الصادقة من النوم. ده رسول الله صلى الله عليه وسلم ده نبوة ابتداء بديس روشو چه رشتين خبون بلدو فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلق الصبح سحر لباغب دقشان رشتاش وسنك برسول الله صلى الله عليه وسلم بخوب كيري ثم حبب إليه الخلاء بيب رسول الله صلى الله عليه وسلم يوازي كناسته فكان يخلو بغار حراء رسول الله بغار حراء تو يتحنث فيه ألتبع عبادتك ولا الله سبحانه وتعالى وعبادتك جسوچ وفكر بيكو
او ما تاسو تیرشی بین کې ویلو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم زړه کیږي عبادت ته خو طریقه وته نه معلومه او دغې دپاره سوچ کو په هغه ځیکې نو ځان سره به خوراک وړو عایشه رضی الله عنها وایي چې هغه به ختم شو بیا به واپس راغې ثم یرجع الی خدیجه خدیجه رضی الله عنها پسې به راغې او دلته د خدیجه رضی الله عنها هغه فضیلت چې خاوند دومره خدمت بل خاوند میاش میاش بهینه یي هغه ورته صبر کوي دا د اوچتې زنانه صفت دي. ثم یرجع الی خدیجه فیتزود لمثلها نبیه براغ بیبی اغمر خوراک زن سر نوری رو حتی فجئه الحق و هو فی غار حرا تردی چی حق راغی او رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا غار حرا کیو فجاءه الملک نراغ جبریل علیہ السلام پا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پس و تیوی اقرأ والولا و تیمان بقاری زنی چی ملوستے النبی الامی رسول صلی اللہ علیہ وسلم امی و امی آگا چاہتا ویلے کیگی چی اغل نه لیکل ورزی او نه ولا لوستل ورزی او حکمت باغی کی داو چې الله سبحانه وتعالی کچرته پیغمبر را لېګلې وې چې اغل لیکل ورتلې لوستل ورتلې نبی به دي دشمنانو به وی چې راته بخپل لیکلې اوس رسول صلی الله علیه وسلم لیکل ورزی نو لوستل ورزی او دی قوم ته خپه ته بیا مو دا جوړ کړلې نه کول ورتلې نو بیا به څه ویلې او د الله سبحانه وتعالی په هر کار کې حکمتي دغه شان دي تور غرونو په منځ کې رسول صلی الله علیه وسلم هغه ته نبوت دلته ملو شی دی مکې ته تاسو غالبا ملګري تلې او الله دې ورته بار بار زموږ تک نصیب کړي هلته ټول تک تور غرونه دي نوري سون نشتي په دغه ځای کې الله سبحانه وتعالی د پیغمبر را پیدا کړو بل دا ځای د دې دپاره دي چې کړی دی چې څوک ورته د سیل په نیت نه راځي زم چکری و ما دریاب غاړه له بور شمو سین غاړه له بور شمو ونی دیو باغونه دی ایسو نشتی چیزی رب العالمین ته تندی لګول د پاره زی بل سره پاره باندې زی البته نور ایسو نشتی د سیل دغه یو کعبه البته بزی بندگی وکي که چې ته د سیل زین وکي نو د بیجنه ته خو بیا دغه لار کوله او چې موږ سیل لزو معمولون دغه بندگی نن سبب په دې حالات کیو کی بیا ورخره کیږي منو منزت نګه چرته الله سبحانه وتعالى دیږي چې سیل زید پیدا کړي وي خسته خسته مناظر وي به بده بي دينه بالکل نه عبادت ته پاره الله سبحانه وتعالى د پیغمبر امي پیغمبر را لګره یعنی نو لیکل ورزي نه ولا لوستل ورزي او ځکه یو حدیث کې رسول صلی الله علیه وسلم د دې امت یو چې د پیجنو حساب کتاب میا شو یا دسی دسی او دسی او یا دیسی او دیسی او دیسی دا زمونږ حساب کتاب دی دیرش دیسی پوره کی یا یو کم دیرش پوره کی او سبحان الله چې الله سبحانه وتعالی چاله مقام ورکي دغه انسان چې اوس د دنیا حیرانه ده او د کفر د سرونه او سرداران ټول حیران دي چې څنګه حکمت او سیاست الله سبحانه وتعالی دې سړي له ورکړي دی سړي به د ټول امت مشرتیا څنګه کړي ده چې هغه نه انګلیش ویلې دی نه ساینس ویلې نه جغرافیه ویلې دی او نه فیزیا او نه کیمیا او اسم نه دي ویلې نو اصل د الله سبحانه وتعالی رحم او کرمې چې په انسان باندې وکړي د دې دین د لاسه انسان ته مقام ملاویږي عایشه رضی الله عنها وایي چې دغه راغی جبریل علیه السلام رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي اقرا هغه ته ما انا بقاری زه لوستل نشم کولی فاخذني فغطني حتى بلغ مني الجهد نو جبريل عليه السلام راغوني وم او سم زور یې دراکو ښه زور یې دراکو رسول الله صلی الله علیه وسلم ښه زور او در دې لپاره چې یره ته ختم شي کله ناکله د شاګرد د استاد نه یری نه هغې ځان ته رانږدې کړي ته دې خو راشه خبر وکړه ښه په ارام خبر وکړه یریږم دغه نه غیره ختمه شو د اول پیر جبرئیل علیه السلام راځي ناشنا یره به پر رسول صلی الله علیه وسلم باندې وی بیا ماته وی چې اقرا پرې خو د ماته وی چې اقرا ما ته ما انا وقاره زنی شم لوست بیا ونی و مو حتا بلغ من الجهد او خزور لراکو بیا پرې خو د ماته وی چې اقرا ما ته چې ما انا وقاره حتى بيوني وما فغطني الثالثة بدرين بيوني حتى بلغ مني الجهد خزوري لراكو
وی بی چیز پری خودمی ما تیوی اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم. دا پینزه آیتونا اولنی آیتونا چی دی سر نبوت دنیا ته راغلی ده وحی راغلی ده هغه د آیتونه یې د فایده د ساتي زموږ امت د اقرا امت دی. اقرا اولنی ټکی ولوله. دا بعض وي موږ دې سادګان ښیو بس نه لیکل کو نه ویل کو نه. اقرا امت ته اقرا دی. الذي علم بالقلم دا امت ته قلم امت دی. دا د اقرا او د قلم امت دی. د دوی سره به علم وي دنیوی او دینی. صرف کین او دا انگریزان اسی پتو نا کوا انگریزان کم جیتا ورسیدو انگریزان کم جیتا ورسیدو تم دیسی تعلیمو کا داکتری کے وی کا انجینیری کے وی کا سائنسدان جوڑی کی سائنسدان جوڑشا بل علم کے وی کا ہر علم چکے او کا خود دا امت چی پت دا ترقی پرار روان چی. او سبحان اللہ زوان اگا زوان دے زوان اغا زوان دے چا اغا جون دا نور خلکو دا پارا تیرے او یو دا غی دا خیلتی دا پارا تیرے او دا خزی و دا بچو دا پارا دیسی زوانی زو دا خفل زینی پناہ وارم اللہ دی زوانی نمونگ سایتی چی زوانی صرف دی دا پارای چی ما سمر او خوالا وڑولا می سمر روڑا او خزی سووی او مور پلار سووی او نور قیسا ختم دا او یو اغا زوان دے چا اغا دا امت دا پارا لگی داغه جون کی د امت لپاره فائدې داغه په مرګ کی د امت لپاره نقصانې د ځواني د سره ټول امت سوچي داغه دینی فائدې د امت لور کوي او کاغه د دنیوي فائدې د امت لور کوي. دا نه صرف دینی فائدې دنیوي فائدې د امت لور کول غواړي امت ترقی په لار راوسته غواړي ورسته د الله سبحانه وتعالى توفیق نه دا صرف نه رچی که سړی دیندار شي بس دی پنځه وخته مونځ کوي او عبادتونه کوو نور سره خپل ځان سوچ ته چې جهنم نه به څنګه بچ کېږم صحیح ده. دا یو طریقه ده خو د امت غم بکې د امت به څنګه کامیابیږي په دنیا کې د امت به څنګه کامیابیږي په آخرت کې. او که داسې سوچ د هر مسلمان شي د امت ته کم ځي نه کم ځي ته رسېدی شي. علم د جغرافیا او علم د فیزیا فزیکس او کیمیا کیمستری فیزیا او علم د کیمستری د پاسل کی جوړ کړي مسلمانانو دی. تاریخ روانه وی ګوري پوخانی علما چې کمو د مسلمانانو جوړ کړي دا علم اغه د معلومات رويستې دی. علم د ریاضیات د مسلمانانو علما جوړ کړي او خو د افسوس خبره ده چې مسلمانان بیا په خپل دنیا کې ونختو او په یو بل پورې وختو هغه علمونه راواغستو انګریزانو ځان له نه هغه په انګریزانو پورې وتپلی شو چې دا دوی سبقونه یې. اصل کې دا خو دی زمونږ دا خو زمونږ علماو زمونږ مشرانو جوړ کړي او در افسوس خبره ده چې موږ شاته پاتې شو او هغه علمونه چې زمونږ علماو د هغې بنیاد یې ښودی زمونږ مشرانو د هغې بنیاد یې ښودی هغه د هغو سره دی. او موږ صرف یا دنیا کوو یا په یو بل پورې نختي یو چې یو بل به څنګه ختمو یو بل بسنگ خراب ہو دیسی امت مخی تا نہیں جیت لے. ہمیشہ دیسی سوچ کرو جی سنگ بدا امت کامیابی گی نزمنگ امت دا اقرا امت دے. اقرا اولا نیٹکے جبریل علیہ السلام تو اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق دیوینی دیو چمنا نگوخی تکریر انسان پیدا کرے. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم إنسان تبور كده بقلم سر ولما ويديك الدليل ليت علم بقلم سر كي دي سيقورة علم تشوبش جنتي يسمنا كي علم بس سر كي قلم سر كي زك الشاعر ويوي دا علم خكار دا خكار ولكم خكار تا كده ويديت مزبوط بدي واچوه اپڑی قلم دے او یا سڑے قم کری چې ښکار روکی په ځنګل کې او بیا ښکار راول او بازار کې د قشم پری دی وزې ګرځي بیا بس بیا مزر ونی سم په بل موقع باندې
خکار دی علم و دی خکار تا پڑی واچوا لیکلو که و برکت پا قلم کی ده الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم انسان تاغ سوخو جلی انسان تنو مالو بنیاد اغا دین لے دین کم زی که مالو انسان تا دا توحید دا خبری دا دلائل دا وحی دا نور دا رنا دا نبوت دا او دا دین دا انسان تا کم زی که مالو بیا دا باقی معلومات چی کم دا انسان سر دی دا انسان تا کم زی مالو خوچا و توخو اللہ سبحانه وتعالی و توخو فرجع بها رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم كور ترجف بوادره دان دامون نسي ربيدو حتى دخل على خديجة راغب خديجة رضي الله عنها بس دا دليل لبا دي باني چه خزي و دا خوان بمنز كي مضبوط رشته دان و دا صرف دي دا پارا نده چه خزي خوان بده و بزر دا شبه و دا كي و بچه و پیدا كي دا بازو دا قزهن دا چه خزي دا غير پارا نا دا دوی غط رشته دا یو مضبوط تړون دی د دوی په منځ کې. او ځکه کله چې هغه کس راغی په امیر المؤمنین عمر بن خطاب رنا پسې او ښځې پرې چېرته اواز اوچت کړی چغې وایلې چې راغی نو لا دروازې ته رسېدلی نو د امیر المؤمنین رضی الله عنه ښځې اواز اوچت کړی و په هغه باندې او دی سوکو نه به سه واپس راوشي چې ویل وی راشي تا څه وي نه نه زه لاړم وي څه دي وي به کښېنو په زور وي څه دي وي وی زه راغلی وم چې تا ته ووایم چې زما ښځې دیس اخلاق استعمالي ته پیسلو کې خو ستا ما دغه حال ولیده نو هغه ورته د ښځې نه خلاصېده غواړي وی او وی د هغې دوه طریقې اسه خوشحاله شو وی دوه طریقې دوه لارې دې خلاص به شي وی څه وی چې یا ته مړ شي او یا هغه مړ شي مضبوطه رشته ده چې په اسانۍ خو نه ختمېږي چې یا ته مړ شي یا هغه مړ شي بس خلاص به شي نو هغه ته پته ولګي بیا ورته نصیحت وکړو وی د الله بنده کې چېرته دوی اواز اوچت کی چیز کله نه کله یو خو هغوی چې د ځان سړی جوړ کړی یو دو میټره جبه یي سدیرش ګنټې لګي چې وي دغه جدا مسله ده خو چېرته کله نه کله ښځه غوسه شي او اواز یې اوچت کړو نو سي چلو شو وایي ستا دپاره بچي راوړي ستا خدمت کوي ستا کپړې وینځي ستا د مېلمانو د هر څه د بچو تربیت د ټول هغه کوي نو دومره خو سره ګزاره کوه که نه کله نه کله چې د اواز اوچت کي وي خیر معاف کوئ نو ګوره چې رسول الله سلام باندې دومره غټه واقعه راغله نو ډایرک چېرته راغې کور ته راغې پتر پسې لاړ حالانکه ابو طالب ګوره مشر سړی دی ابو طالب په دغه وخت کې په قریشو کې مشر سړی دی هوښیار سړی دی د جرګو سړی دی زورور سړی دی پوهېږي په هر څه هلته لاړ راغې په خدیجه رضی الله عنها پسې وایي زم میلونی زم میلونی په ما باندې صادر راواچوئ کمبل راواچوئ یخ ولګ شي انسان چې ویریږي نه غره یخ پرې راشي وایي فزملوه حتی ذهب عنه الروع صادر مادرې په واچولې تر دې چې رسول صلی الله عليه وسلم دا یره ختمه شو نو بې خدیجې ته ویي خدیجې ما لي چې مال ګوره سي چلو شو چې مال ګوره سي چلو شو دا څه واقعه راغله لقد خشیت على نفسي په ځان ویرېدمه چې دا چې داسې واقعه ماته را پېښه شوه نو دا اوس څومره هوښیارې زنانه ته هغه دا خبره کوي په دې ټیم کې هغه د رسول الله سره داسې ولاړه وه او داسې جواب یې ورکړو چې بل چا نه شي ورکولی ورته یې وایي کلا ابشر کیدی نه شي ستا دپاره زیر دی فوالله لا یخزیک الله ابدا الله به چېرته تا نه ذلیله کوي نه به دې شرموي ولی دومره مضبوطه خبره دا ښځه کوي وایي ځکه چې په تا کې د صفات دي شپږ او علما وایي دا شپږ صفات چې په چا کې په سړو کې نو دا یو ناشنا انسان با کمال انسان ته الله سبحانه وتعالی جوړوي او دا شپږ صفات په رسول الله سلام کې وو اولنی والله انک لتصل الرحم ته خو رښتې ساتي خپل ولیانې ته ساتي د خپلو خپلوانو سره غم خادیانې کې د هغوی خواله زیره ځي د هغوی سره په هر سخته کې په خوشحالۍ کې ولاړې اولنۍ صفت د صفت یاد کړه وتصدق الحدیث او چې خبرې کې رښتیا خبرې کې دروغ ته نه وتحمل الکل او د خلکو نه بوج اوچتی د مصیبتونو وتکسب المعدوم او د چا چې څه
لار نه د رزق سو سره نه نو توله ورکې د خپل مال نه هغه ته یو لار پیدا کې د رزق د ګټلو هغه سره منډه وهي. وتقري الضيف او د میلمنو میلمستیا کې وتعين على نوائب الحق او چې کله مصیبتونه عام مصیبتونه راشي ته بهګې ټولو سره ولاړې. دا مسلمان زموږ په کار دی، حدیث الک په کار دی چې هغه هر طرف ته د میلمنو میلمستیا د خپلوانو سره هغه ولاړې، د چا مزدوري نه کار باری نه هغه کار پیدا کوي، مصیبت راشي منډې به کوي کته ځي او بره ځي رښتیا خبرې کوي. داسې ځوانان په کار دي. اوس دا هم ګور هغه خبره شما لک سات مخکې وي که نه چې داسې ژوند تېرول غواړي چې د چا غم وکړي د امت او د رسول صلی الله علیه وسلم کې صفات دي دلیل دی چې د هغه سره د نورو خلکو سوچ دی. دا یوازې خپل سوچ خو نه چې نه یوازې ته یو مزدوري کوې او خط کړی او پیسې ډېرې کور ته راوړې، داسې خو ته نه دي ویلې. دا شپږ صفات په تا کې دي، الله به تا نه ذلیله کوي او الله سبحانه وتعالی به تا نه خرابوي. یو روایت کې داسې راځي چې خدیجه رضی الله عنها رسول صلی الله علیه وسلم چې کله ډېر لېټ شو، خدیجه رضی الله عنها به څه کسان ولېږل چې تاسو لاړ شئ معلومات وکړئ. نو هغوی لاړو مکې ته، هلته وګرځېدې وګرځېدې بیا واپس راغلې. کله چې د رسول صلی الله علیه وسلم نه جبریل علیه السلام لاړو، هغوی وانصرفت راجعا الى اهلي حتى اتيت خدیجه، او واپس کور ته راغلم په خدیجې پسې. فجلست الى فخذها، نو د هغې د دې ورون سره مې دا خپل جوخ ته ولګوم. هدونه د هغې سره جوخ ناست و، د هغې سره جوخ ناست و، هغې طرف ته مایله و. وي ما ته وي چې یا ابوالقاسم، ابوالقاسم اين كنت کم ځي کې ما ته پسې خلک هم در ولېږل او مکې کې وګتې خو ته نه وې. نو رسول صلی الله علیه وسلم باندې دا یره وه، او څنګه به پ یره نه وه. الله سبحانه وتعالی په قرآن کې څه وایي؟ انا سنلقي عليك قولا ثقيلا. الله وایي یقینا یو درنه وینا ګوره زه تاله درکومه. وبل ذکر الله وایي الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك. الله وایي موږ دنه هغه بوج اوچت کړو ملا به له ماته کړې وه. الله وایي دا خو سره د الله مرسته وکړې، دا بوج خو د سړي ملا ماتوي چې ته ټول انسانیت ته پیغام ورسوه، پیریانو ته پیغام ورسوه، دا خو ملا ماتوي د سړي. نو په دغه ټیم کې وایي ما رسول صلی الله علیه وسلم ما خدیجې ته دا ټوله خبره وکړه. وایي ما ته وایي چې ابشر یا ابن عم، تر زوی ستا لپاره زه تر زوی ته به دی وځي چې بره دوی خاندانونه میلاویږي. نو رشته یې وه او په دې خپل کار باندې مضبوط ودرېږه، یریږه مه. قسم مې دي په هغه رب باندې چا په لاس کې چې د خدیجې ساده، انی لارجو ان تکون نبی هذه الامه، زما د امید دی د الله نه او دا مې ګمان دی چې ته به د دې امت پیغمبرې. بیا هغې دا چل وکړو. عایشه رضی الله عنها وایي فانطلقت به خدیجه حتی اتت به ورقه ابن نوفل. نو په ورقه پسې یې بوتو. ورقه ابن نوفل دا د خدیجې رضی الله عنها د تره زوی و. دې هوښیارتوب ته یې وګوره چې په داسې اوچت انسان پسې یې بوتو. دا اوس زنانه ده په دې مصیبت کې د خپل خاوند سره څنګه مرسته کوي. او زمونږ که معمولي غم وي خیر دله ډېره یي، ځکه به د هغې د لاسه به ته کوشش کوې چې وی مې وته نه. که مې ورته ووي دا به ښه ماته بیا خبرې او دا به څه کېږي او دا به څنګه او دا به ولې دا کته دا بیا ښه سړی وي چې سره وایم نه. نه دې بوتو رسول صلی الله علیه وسلم خپل تره زوی له ورقله وکان امرا تنصر فی الجاهلیه، او دې په نصرانیت باندې وو، د عیسی علیه السلام په دین باندې وو. وکان یکتب الکتاب العربی و یکتب من الانجیل بالعربیه ما شاء الله ان یکتب. او ده به د انجیل د عربۍ ژبې ته راړو. ډېر دیندار سړی و، ډېر پوه سړی و، عالم و. وکان شیخا کبیرا قد عمی، مشر سړی و، بوډا و، ویړون شوی و، عمر ډېر شوی و، د هغې د لاسه نظر ختم شوی و. نو چې کله پسې خدیجه ورله ورته وی واوروي دا ترواره دي سوي،
او دوی ټول یو بل سره رشتی دي، نو اکثر دي چې حقیقي رواره نه خو رشتہ او نسب بر ملاویږي بس ځی کې نه درسه دي سوی رواره او تر او دي وی در واره خبره دی اور دې سوی ورخوت ابن اخي ماذا ترى رواره سق کې سره سجل شي. فاخبره النبي صلى الله عليه وسلم خبر ما راى رسول الله جي سيدي هغه ټول وته وي ديسي ديسي واقع شي وا ناغوتي هذا الناموس الذي انزل على موسى ده اغا ملك دي وملائكه كي جي موسى عليه السلام پس راغله او په روایت کې درځي ورقه په دغه ټیم کې دوي چې قدوس قدوس داغه هغه رب مې قسمې چې په لاس کې چې ورقه سعادت ده هم هغه ملک ته کوم چې په موسی علیه السلام پسې راغله. بیا ورته ورقه دوي وی یا لیتنی فیها جذعا ارمان چې زه ځوان وې چیز زوان وی یا لیتنی اکونو حیا حین یخرجک قومک او ارمان چی با وقتی زی جونده ما کم وقتی زی بستا قوم تا وباسی تجربه و علیم و پوه و نا رسول سمت ام مخرجی هم ما بباسی وریس حتی اون اشنا کرسی جاول و پیغمبر شکر دا خود سوچ دیجی زی خود خلکو خیرخوایی بکو ما نو خیرخوای چی دا سوک دخبای لقین وباسی ورقوته نعم لم يأتي رجل قد بما جئت به إلا عودي لكن خبري جب توس كيكنا داجي چام كري دخل كوزر دشمني كري دا وإن يدركني يومك أنصرك نصرا مؤزرا وكدغ ورسد لازم أبو جون كي روستكنا نديس مرست برسل كوم چه خمس بس برسل ودري ديزي كي يوسو فايده أولاني فايده غدا چې دا ورقه بوډا سړی دی خو په کروړو ځوانانو به ورنه کي ړوند دی وایي که زه ومه که نه ته ګوره زه تا سره څنګه مرسته کوم. بیا دویمه هر هغه کس ته موږ دا وایو چې څوک د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه بیانوي لازم به درسره خلک دشمني کوي دا قانون یاد ساته. دیږي ورقه رسول سنت دی چې لازم به تاسو دښمنی کیږي نو به تم یاد ساته چې دغه پیغمبر خبرې کې تاسو به دښمنی کیږي نو څوک بر ته وابي وي څوک بر ته به مذهب څوک بد مذهب او څوک به ادب او څوک وي دوی د شیعاګانو په شان مذهب دی او څوک وي د يهودو نصارو نه پیسي اخلي او څوک سو وي څوک سو د خبرې به کی خو ته به دې طرف ته نه ګوري زه تر کابي پر رب قسم خورم ما دې کوم خبرې زما په باره کې را رسی بس دې شي چې زه ویلم نشم د دې سی او د دې سی او د دغه چل کې د دا کې او د سی کې ورته ټول خبره بشاته گزاري ځکه چې کار مونږ ته ډېر دی او هر سړی چې ته پکړنی ولي او تاغه ته شاته ودریږي او ګوري او معلومات یې کینو دا کار به سر ته ونه رسي. اگر که سر ته نه رسي خو بیا هم سنه سه یسه خو بهګي سړی وکي که نه سنه سه کار خو وکي مزل کول غواړي سفر کول غواړي او هر سړی چې ته په ګاډي ارن وي او ته ودرېږي او دعا سلام او معلومات یو کې او څوک ته څنګه دی ته خپل منزل ته ونه رسي نو لازم به دا خبرې شاته ګزاري چې کله د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره دی محبت او دغه طریقه مضبوطه رانیول غواړي خلک به څه خبرې کوي دا اهل حدیث دي سي دي او دا سلفیان دي سي دي او دوی دا چل کوي دوی دغه چل کوي سوچه دروغ سوچه دروغ ځکه چې ډېرې کسان ماره ټینګ کړي تا ته چا ویلي هغوی چا راته ویلي هغوی چا راته ویلي هغوی چا راته ویلي په آخره کې سند په یو ابلیس او شیطان باندې ختم شي. هیڅ حقیقت دا خبرې نه وي خبر هغه حقیقت ته چې کومه ته وینې په خپلو سترګو ته یې واورې بیا صحیح دی. دې کې خصوصي نصیحت هغه ملګرو ته دی کوم چې دعوت کوي د رسول الله صلی الله علیه وسلم طرف ته او دغه لارې ته چې ګوره سخت به تاسو باندې لازم راځي. د دې بازو دا مطلب دی چې بس ارمان چې به دې منبر کېناستې ارمان چې به دې کرسۍ کېناستې ارمان چې دې محراب ته ورسېدې ارمان او د پلانې عالم دي سو پلانې دي سي اجر مته چې د مور د خېټې نه دي سره وته نو شروع کړی دی. د دې لپاره کټي سختي تیرول غواړي کټي امتحانونه په انسان باندې راځي قسمه قسم خبره چې تاسو سیرت رواړي د علماو کمی کمی سخت یې هغوی تیرې کړي سزاګانې جیلونه غریبي فقر بدنامي امتحانونه
وهل تکول ده هر سر دوی بجون کرا غیره اسول الله سبحانه دوی موچت مقام خونه ورکر چی ده پیغمبر وارث ته چی پیغمبر وارث ته هم هغه سب وسره کی کم چی پیغمبر سره شی نه ده و فائدہ و نصیحت یاد ساته په روایت کې درځي چې ثم لم ينشب ورقه ان توفي او لږ وخت بعد چې دی نو بیا ورقه وفات شو او دغه د هغه په جون کې دغه ورځ رانله بیا وفتر الوحي عیشرنه وایي چې وحي بنده شوه حتی حزن رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول سلم سخ غم کې شو یعنی یو بیر وحي وشوه او بیا بنده شوه نو دې باره کې خبره کوو چې دا وحي څومره بنده شوې وه او څو پیرې د وحي بنده شوې ده وحي دو پیرې بنده شوې ده یو خو دا وخت دی جابر بن عبدالله رضی الله عنهما وایي وقال النبي صلى الله عليه وسلم وهو يحدث عن فترة الوحي ورسول الله بخبره دا خبره کوله او من ته دا خبره بیانوله چې دا وحي څنګه بند شي وا وجي فبين انا امشي سمعت صوتا من السماء ويزروانما او دا اسمان نميو اواز و اوريدو چې کله می سر اوچت کو نو اقم ملک راغله او کم چې غار حرا ته راغله او دا اسمان او د زمکی په منځ کې په کرسی باندې ناشو نو ویزه ویردم کور ترالم ما چې زمیلونی زمیلونی د دویم پیر دی دا وحی څومره ورځو د پاره بنده شوی ده راجح قول په دې کې دی چې دا یو څو ورځو د پاره بنده و اگر که په دې مسله کې اختلاف دی بعض علما وایي درې کاله وحی نه و راغلی بعض علما وایي چې دوه کاله بعض وایي سره پاسه دوه کاله او بعض وایي دولس ورځې بعض وایي پنځلس ورځې بعض وایي څلوېښت ورځې راجح ده والله اعلم لکه څنګه چې عبدالله بن عباس هم روایت دی چې دا کلونو کې نه وه ورځو کې وه د رسول صلی الله علیه وسلم دا وحي بنده شوه او دا وحي د دې لپاره بنده شوه چې د رسول صلی الله علیه وسلم نغیره ختم شي یوه دویم شوق پیدا شي دغه چې خصمي خوږی خبرې واورېدې اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق خبرې د الله دی تلاوت کوي جبریل د بصور خونک نو دې لپاره دې وحي بل کړی چې دې یو شوق پیدا شي کله چې رسول زم خ مطمئن شو شوق خډیر شو الله سبحانه وتعالی پسې د وحي غ سفیر بیا راولېګو چې هغه څوک دی جبرئیل علیه السلام کله چې جبرئیل علیه السلام راغی رسول زم ویل کور ته راغی زمیلونی زمیلونی په مو باندې سواچو نغو بلا پاس سواچ ولا الله سبحانه وتعالى دغایتو نازل کړو یا ایها المدثر قم فانذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجس فاهجر د سوره المدثر دا اولنی آیتونا دا الله نازل کړو یو خدا و خو چې د رسول صلی الله علیه وسلم وحی بنده شی و دویم هغه و خو تم دویم پیر چې دی هغه د دې چې په صحیح بخاری سه مسلم کې د حدیث د جندب ابن سفیان رضی الله عنه وجي اشتكى رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم يقم ليلتين او ثلاثه رسول الله صلى الله عليه وسلم دري ورزي وحي بند شيوا فجاءت امراه ليخزر على رسول الله صلى الله عليه وسلم يا محمد اني لارجو ان يكون شيطانك قد تركك ما تخكاري دي جستاغ الشيطان تبري خوده يعني جبريل عليه السلام بقول وحي رود مقصد او دو درې ورځونه سندی راغلی تاته الله سبحانه وتعالی دا آیتونه نازل کړو والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى الله قسم می دی ساق او خبر او پشپې باندې کله چې وړي ما ودعك ربك وما قلى ستربنا تبري خود او نه هر کړي نه دا دویم پیر دی او دا په هغه وخت کې چې تقریبا اته سورتونه نازل شوي وو اته سورتونه یعنی دام دې بل وخت نږدې دی ابتدا کې دی خو دواړه جدا جدا وختونه وي ورسېدي به داسو که نه دوه ځایونو کې د رسول صلی الله علیه وسلم وحي بنده شي یو خو دغه اول پیر چې جبریل راغی د هغې نه بد بیا نه یې راغلی د علماو په کې اختلاف دی چې څو ورځې نه یې راغلی خو د یو څو ورځو مقدارو چې نه یې راغلی بیا جبریل علیه السلام راغی د ځمکې او د اسمان په منځ کې کرسۍ و په هغې باندې ناست و رسول صلی الله علیه وسلم ویرېدو کور ته راغی الله دغه آیتونه نازل کړو یا ایها المدثر قم فانذر
او دویم پردغه چې دو درې ورځې یا دو درې شپې وحی رانله دغه زنانه په رسول سم پسې راله او ویته پرېښودې ستا شیطان والعیاذ بالله. الله سبحانه وتعالی دا سورت نازل کړو والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. یو روایت کې داسې راځي او په صحیح بخاری کې دا روایت امام زهری وایي وعروه ما تداویلی عن عائشه رضی الله عنها انها قالت دغه پوره واقعه ذکر کړه ما تاسو ذکر کړه بیا په هغې کې وایي په اخره کې وفتر الوحی او وحی څه شوه بنده شوه حتى حزن النبي صلى الله عليه وسلم رسول صلی الله عليه وسلم غم کې شو. بیا مخې ته په دې روایت کې دي فيما بلغنا وایي موږ ته چې کومه خبره را رسېدلې ده هغه دا ده چې رسول صلی الله عليه وسلم باندې به کله غم ډېر شو نو د غره څوکې ته به وختو او دا به یې وي چې ځان مړ کوما. بیا به ورته جبریل راښکاره شو ورته وي نه تر الله پیغمبرې رسول صلی الله عليه وسلم بیا راپه شو برزو بیا دي سره او دا طریقه وه. دا روایت په صحیح بخاری کې دی خو دا کومه خبره چې پکې شوې ده زیادت دا خبره د عائشه رضی الله عنها نه ده دا د امام زهري ده او هغه په خپله وایي وایي فيما بلغنا موږ ته چې کومه خبره رسېدلې ده اوس دی پکې نه دي وضیح کړي چا رارسولې ده دې خو تابعینو کې دی که نه په منځ کې یو صحابي خو په کار دی که نه چې هغه وایي چې پلاني صحابي وایي چې رسول الله سلم ویلي یا پلاني صحابي وایي چې ما رسول سلم لیدلی و چې به دا چل کو دا پکې نشتي نو دا واقعه دا بې سنده ده دا کمزوري ده دا قابل قبول نه ده دغه ځي بورخو روایت تعشره نه ده خبره د هغې ده صحیح ده مخې ته امام زهري خپله خبره کوي فيما بلغنا موږ ته چې کومه را رسېدلې ده او دا خبره امام ابن حجر او کرماني او بوشام المقدسي رحمه الله دې ټولو علماو کړې ده او د دې واقعې نور سندونه شته په نورو کتابونو کې خو ټول کمزوري سندونه دي او منګړت سندونه دي په یو صحیح حدیث کې دا نه دي ثابت چې رسول صلی الله علیه وسلم به د غره څوکې ته ختو د خودکشۍ لپاره دا نه دي ثابت. بل دا چې دا وحي خو د دې لپاره بنده شو چې د رسول صلی الله علیه وسلم نه یې ختمه شي او هغه پکې ځي غره څوکې ته ځان غزاري د هغه ځینه دا منلو خبره. دویمه ده رسول صلی الله علیه وسلم چې وحی رااله رسول صلی الله علیه وسلم یو سیکنډ شک نه دی کړی خو پوره یقین و چې زه د الله پیغمبر یم نو چې پوره یقین و د الله پیغمبر نو الله پیغمبر بیا دا چل کوي چې هغه د غره څوکې ته خیجه او ځان د هغه ځینه غزاري دا کمزوري خبره. یو سوال ځل کې راځي نو امام بخاري بیا ولې ذکر کوله دا واقعه. جواب امام بخاري رحمه الله اصل کې دغه واقعه را نقل کوله کومه چې چا ده عائشه نه ده امام زهري د عروه نه عروه د عائشه نه دا واقعه بیانوي مخې ته پکې بیا امام زهري خپله خبره شروع کړه فيما بلغنا امام بخاري دا واقعه ټوله بیان کړه چې لکه منځ کې نشم کټ کوله خبره ټوله ذکر کړه چې بیا پکې زهري دا ویلي دي نخوازی خبره ده چې زهري تابعی ده کم سے کم پکاره چې یو صحابی نشاندهی خو کې کنه چې پلانی صحابی ویلی دي نغه مجهول خبره کړی ده وی فيما بلغنا مونږ ته چې کوم خبره رسیدلې ده پای کې یو ده نو چاره رسول ده هو یې کړه نو سند د دې خبرې څه شو کمزورې شو د مې ته یو فائدې ذکر کړه ځکه چې دا اکثر د سیرت په کتابونو کې دا واقع راځي او د عوامي مکثر بیانې چې رسول زم دا چل کو خو دا سندن دا خبره سره دا کمزوري ده. بدلته یو مسله دین مخ کی چې دغه طرف ته لاړ شو چې رسول صلی الله علیه وسلم دعوت څنګه شروع کو هغه ده د غار حرا زیارت کول څنګه دي. الجواب غار حرا زیارت په دین نیت کول چې معلوماتو د پاره زمه د سیل د پاره زمه د علم د زیاتولو لپاره زمه چې زه وینم څنګه زیاده څنګه نه دي به صحیح ده او د عبادت په نیت التتل د جایز نه دي. رسول صلی الله علیه وسلم ته چې پیغمبري ملو شوې ده او د مرګ پورې به د نه حساب چې غار حرا ته چې راغلي او کده عبادت وي او دلته د منځ او د اذکار او د دعاګانو فضیلت و رسول صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو نه هم ثابت وي چې راغلي او نه د صحابه کرامو نه ثابت دي نه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ثابت دي نو دلیل له بدی باندې چې د زې څه د خاص عبادت ته پاره نه او زمونږ د خلک دي دا خو قران وته بیانوه تختیدنه حدیث وته بیانوه تختیدنه تاریخي شي سره ډیر شوق لري دي شي غره تخيجي سوکه د اسمان سره لګیدلی مرده خيجي
بوډا بوډا سخ شوق دې دغه دې وخت او به ته وې ورور د یو آیت مختصر درې ټکی دې په دې عمل کول واړی ته وی نور نور وسوې نو دغه غرت برخیږي او په دې باندې عمل نکې محبت د رسول سره اصل سره هغه دغه اطاعت دغه په لار باندې مضبوط ل په دې کې څوک کار نه کیږي چې زغار حرات او ختم او زغار سور تو ختم او زجب رحمت او ختم او زب جناتونه او نزونه و ما من عيد ميلاد النبي کو دا کو دا کو په دې کار نه چری لکه چرته ته سولاړی مکی ته او زړه مو چې راځي وینو چې څنګه زو هیڅ خبر نه لړشه هلته لړشه غار سور ته لړشه جبر نور جو ته هلته لړشه عرفات ته کوم ډیری چې راځي یې نه لړشه وینه خو په زړه کې به دا ساتي چې زه صرف لیدو لپاره ځم نور د دې څه خاص فضیلت هغه نشته هلته چې بر وخیږي نو زموږ د دې ځوانانو کمی توري چې بر والي دا به وینې یو کاڼی هلته سپای نشته یو کاڼی په هر یو باندې لیکلي پلانې د پلاني زوی په پلاني تاریخ راغلی غټه تورې والی دې غر ته راختلی د دغه غر نه چې راکوشي وروره ږیره پرې ده بس بیا لار بدله کې روان شي د ګیری پرې خودو بوته نه وروره مونږ د رسول په طریقه کوو بل لار بدله استاسو مذهب جدا دی مونږ جدا دی مذهب څنګه جدا دی د کوم سړي د غره ته چې ته وختې دي دا دي کته کنجدي سړي بدل د څنګه عبادت کوو رسول صلی الله علیه وسلم نو چې هغه مذهب ته بیان شنو به زما مذهب جدا دی او دغه غار ته د خطو استاذ مغړ شوق دی نه زمونږ د دې ډیرو خلکو نه لار د حقيقي محبت هغه ورکه شی د جره کومه لار ده ګوره او لار به دغه نه دغه بریلیان چې کم چلونه کوي د صوفیان د قبر پر چې کم کوي او ارمان چې وي مونږ دغه ولي دی د رسول سم قبر په جنگل بل سنا بروز می او دغه ورېدو یو نات پختو کې نه لګیږي لکه پیغمبر ته وي چې الله دې راوله د وابیانو د منځ نه او کچرته ته وی د عجمو په منځ کې عجم لکه ځان مونږ زموږ خلک یې داول الله دې راولو د عربو د منځ نه ظالمان مونږ نه پرېږدي لکه اوږده دغه کړې خو حاصل درې وي ظالمان مونږ دې ته نه پرېږدي چې ستا د روزي په دې جنگله باندې لاس کېږو الله دې وی راوله د عربو نه عجم ته چې مونږ دا چلو کوو او درګه او دا یو ټکی به کې دا ونه وي چې الله دې راوله د عربو نه عجم ته چې مونږ وخیو چې عمل خلک څنګه کوي د رسول صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې عربونه عجم تر ول الله جل جلاله ساتلې الله د پته ده ستا خوارې درول د قبر دی ولوم خوړو او په دې باندې څومره ټکسونه لګولي او ناس وو یو وی جلته پیسې گزار کبل به ولته گزار کا یو ناولې غوته کې په قبر کې برودي تاریخ هم نه معلوم اولته چې ورځي پیسې واسو ورځي ګزر کو نو چې پیغمبر قبر لته چې به زمونږ ورې سو پیسې اغستې اولته به سقي سره وانه وي الله چې ساتلې په دې عربو کې الله ته پته ده مستقبل چې مستقبل کې سکی ځکه ته په امن او امان سره پروت امن او امان سره هر طرف ته موحدین ولاړ دي هر طرف ته د توحید ازمری ولاړ دي هر طرف ته سلفیان هر طرف ته اهلی حدیث چې کوم چې ته غلط کار کړې بصیرا شو دا کار دې غلط ته وره اچھا سره چې جواب نه یې ګیر ولګي روان شي دغه یو ناتخوان دې ناتوی دغه قبر پرسون ته ګیره کله چې ویډیو ته کتلی ما کتلی و بده مسجد نبوي سره خوا کې عالم دی شیخ مظفر دی انډیا اکثر د ویډیو غا نه دعوت کوي ډیر یو مجتهد انسان دی په دعوت کې سخت کوشش کوي نو دا سره ولید دغه نه خوان چې کوم راغلی د پاکستان نه او دی نه چویل دی په دې موحدین وبسې وی دوی ته چې پیغمبر د میلاد نوم والی وی دوی ته کله کله مرچکه چول سره وروړي او بیا په سندري په شکل کې تاسو ورې دي لیږي او چې کله دغه زړه شي کنه او هغه شیخ په سره شي کنه بلی کرسی کنه کنه وی زه ګوره ته یو خبره کوم د زه ګوره سره هغه روان شي اله کوي صبر کوي ته خبره کو وی نه نزله لا نه شي دوی خبره کوي نه نزله پاکستان کې خو دغه نظمونه او نعتونه په دب دب کې ویل چې دوی لکه مرچکه چې وړلې او دا د پیغمبر دښمن اوس کینه کینه خبر خو دوی وکړه سره چې سوې ته و تختیدل دا به د دوی حال نه څومره ظالمان دي او چې الله راوستې د عربو نه عجم ته ستا دي سره سکار دي کار دي سره ساته چې دې سړي په طریقه باندې عمل کول واړي
کده پا عجمو کی پروتی، کده پا عربو کی پروتی، کده پا عرضی کی پروتی، اللہ دا تپوس نکی چی قبر پا کم زکیو، خود دا تپوس بکیوی با دی قبر کی چی کم سڑے پروتو دا غب پا طریقه دی سنگ عمل کرے، دا تپوس بکیی دا طولو نا. اللہ سبحانه وتعالی دا حرمین امی شد دا موحدینو سرساتی، اللہ سبحانه وتعالی دا حرمینو حفاظت دی سوکی لکا سنگ جلو سا پوری کرے دے، او چی سوک دا حرمینو دا پارا بد اراده لری، رب العالمین دی با دنیا و پا آخرت کی زلیل و رسوا کی. و دینا مخی چی دی دغت وولو دی دعوت تی مسئلی دی چی رسول سن بسنگ دعوت شورو کو، تاوسو تا دا وحی اقسام بینوم چی وحی با رسول سن بسی بسی طریقہ رات لا. نو دا دی و طریقی دی و اقسام دی علماء ذکر کردی، یو خوب لی دا اخو واضح شو عشرت نوی کن دا یو طریقه دا پیغمبر تا چکم خوب راشی دا موحی دا. دویم طریقه ملک براغه یعنی جبریل علیہ السلام براغه دا رسول علیہ السلام پا سینه که بای خبر وروا چوالا خرسول سم بلیدون دا میو طریقه دا. دریم طریقه دا دا چی جبریل علیہ السلام با دا انسان پا شکل کرا تو پا دیتیم که با صحابه کرام ام لیدو لکه اگه حدیثی جبریل علیہ السلام راغه ده انسان پر شکل که او ده رسول سم سر که ناستو او بیتی تپوسو که ده ایمان او ده اسلام او ده قیامت پر بارک. سلورم طریقه ده ده چی ده وحی براتل پر رسول سم بانی ده تلی ده کرنگا چی ده پر شکل که او پا دی طول و طریقو که سخت طریقه جب رسول سم بانی واغ دعوه سخت جمع باو سم جمع باو ده رسول سم ده تندین بسم خوله بیده او دیسی پا کم شویدی پا سیرت کی رازی او پر روایتونه که چه رسول صلی اللہ علیہ وسلم با پا اوخ بانی سورون و اوخ با کی ناستو دمر وزن با رسول صلی اللہ علیہ وسلم بایرار اینا سنلقی علیکا قولا ثقیلا درن خبر اللہ تر ابن رجل او دا غوی دا زید بن ثابت رضی اللہ عنہ ویو پیر پا رسول صلی اللہ علیہ وسلم وحی رالا او دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا ورون یه زنگون ده زمان با دی ورون یه زمان با دی زنگون لپاسو نوی دوم را زور زمان با دی ورون بانی راغه ایمه چی نیجدی ده چی زمان ده ورون دو تکلیش او ماچ الت برسول زمان بانی زور راغه نو پا وحی که وحی را تلو که ده طول و نسخت حالات اغا با پا دی قسم وحی سرو ده سوشو سلور پینزم طریقه داره چه جبریل علیہ السلام بخبل اصلی شکل کی راش او دا دو پیری شیوی دی لیکن سنگ چی بسورة النجم کی اللہ سبحانه وتعالی دا خبر بیان کرد او شپگم طریقہ دا دا چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم برتل دا اسمانونو تا التو تا اللہ وحی کرد دا لیکن دا منزونی بی پرس کرد دی او نور وحیو تا کرد وما طریقہ دا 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 اللہ سبحانه وتعالی داریک خبری در رسول صلی اللہ علیہ وسلم بغیر دو واسطینا لکه سنگ جیده چا سر کردی وی دا موسیٰ علیہ السلام سر دا موسیٰ علیہ السلام دا پار دا مرتبخ ثابت تا دا قرآن نا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا پار ثابت تا دا کم زینا دا حدیثونو نا او دا برایش انشاءاللہ یو سو درسونو روستا چی اسراء او معراج دا واقع پا دی که سشی و رسول صلی اللہ علیہ وسلم سلی دلی رسول صلی اللہ علیہ وسلم خبری کردی وی دا و طریقی دا وحی دراتلو دا بلکو ثابت دی اتم طریقه که اختلاف ته او راجح قول داره چی دا نیشتی او غده چی رسول سلم اللہ سبحانه وتعالی سر داری خبرو کی او پا منز کی پردم نی یعنی دا اللہ دیدنو کی او دا کمزوری خبر دا او عائشه رضی اللہ عنہا وی چی سوک تا تدوی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم برا تلو اسمانونو تا واللہی لیدلے نو دے دروغ وی نو صحیح خبر داری چی رسول سلم دا اللہ سر خبری کری خو پا منز کی سوا پردوا او زکر رسول سمت جکلوی رشو چی اللہ دیلی دلی ونو رسول سمت تیوی نور انا راہ و نور دی رانا ما سنگ لی دلی نو پا دی دنیا کی دیسی سوک نیشی چی اللہ لی دلی او داگی وجہ دادا چی دری انسانانو دا جسمون کم زوری او دو کی دا طاقت نیشت چی دوی اللہ سبحانه وتعالی تاو بوری تنگی دی نیش کل چی موسیٰ علیہ السلام اللہ دا اللہ ملاقات لہ توراتی روڑو نا اللہ سر خبری کولی پس رکی رو جلی خبری دوم رو خوگی نا چلی اللہ مخ مبارک کتو که بس دوم رو خونی
نو پدی منس کی وی ربی ارینی انظر الیک یل از کتاو گورما او ستا دیدنوک اللہ و توی لن ترانی هیچ چطمانی شلی ده ولكن انظر الى الجبل دي غرت غور فين استقر مكانه فسوف تراني كذا غرب خبل زي ودري ما بوين غور رب العالمين نسلو رسل مطمئن كل شيء تنجي بس ماني شيلي دوزا يو دليل بو تخيج تماول ني شيلي دي فين استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا كانت إلى الله سبحانه وتعالى ده نور يو جلكي يو جلك راح كارشو أو بدي غرباني ولا كده غر طول ريز ريز شو خاوريشو موسى عليه السلام بيوش شو ترى باس يبي الله توبة ميوستر بيا بدي شخبرنا كو نو تدينا خوازي هذا لن تراني يعني بالدنيا كي تماني شليده هرچ آخرت ته نو دا قرآن نم ثابت ره دا حدیثون نم ثابت ره چه مؤمنان با دا خپل رب دیدن کئی واللہ سبحانه وتعالی دی منگ تنصیب کی او غط نعمت دا جنتیان واغ داری چه رب العالمین مختب گوری او غط عذاب دا جهنمیان وپار داری چه دا رب العالمین مختب نگوری دا کم رب بندگی چه منگ کود چه دا پار را جمشی او چه دا پار را دا دین بیانو دا چا دا پار دینی زدکو دا چا دا پار دین داری کو نو پا دی دین کی دمرا خون دے پا دی دین کی سمرا خون دے نو کم رب چی دا دین را لے گلے دا غمخت کتو کی با سمرا خونی دا دا وحی و سو اقسام پتا دی سرمان بیان کنو آخرانی خبر پا دی درس کیا غدا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بن آیتون نازلی شلو سورت المدثر دری کال رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر دعوت کرده ده او داغی تفصیل بات پر روان درسی کوم ده که اجده بکی نکی خسرب ده پا دی آیتونی که اللہ سوی یا ایوها المدثر قم فآذر و ربک فکبر و ثیابک فطهر و الرجز فهجر ولا تمنو تستكثر ولربك فاصبر الله تو يا ايها المدثر واذا كملت دي بزانا چول صدر چي بزانا چول تا تاما ود الله سبحانه وتعالى يخفل پیغمبر سره سور محبت ته ناشنا طریقي سره غت اوازوك ذکر ود الله دوي کنه چي يا ايها المدثر مطلب داري چي اي كمبل والا كمبل پريدا و خلار دے مطلب دے یہ مطلب دے رہے چھے کمبل والا ستا دے کمبل سر سکار دے پاسا دنیا انتظار کئے پاسا قم فانذر پاسا ودرے گا دے تو دنیا تا پیغام رسول والی پاسا دے خوبونو دے کمبلو دے طلعانو دے وقت لے پاسا سخت تزان تیار کا یو اگد جہاد تزان تیار کا دا سختو نردک جون تزان تیار که پاسا مصیبتونو تزان تیار که قسم قسم مصیبتونو بتا مارا روان چی آغا چی رسوسم پاسی دره او پا مدینه کی یو لسم کالو ربیو لول میان شو دو لسم تاریخ و رسوسم دنیا نرد آغا وقت پور پاسی دره بودا شو پا کی سپین گیره شو پا گیره کی سپین ولگیو بدن غد شو کمزور شو اور آگا وقت پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم قم فانذر چی بیا کل رسول صلی اللہ علیہ وسلم پاسی دو خدیجی ہوتی وی تخو پاسی دی وی یا خدیجہ ولا زمن النوم خوب اگا زمان لڑا ہوئی دا دیسی جون دی اللہ منت نصیب کی چی زمان دا طلعی سر سکار دے زمان دا بستری سر سکار دے زمان دا دی نعمتون سر سکار دے زمان کار دے سر دے چی پاسا دین بیان کا پاسا عبادتو کا دا اللہ سبحانه وتعالی اللہ تلائنو کی پراتا خود دیر خرق دی کمبل والا خود دیر دی بلستن والا دیر دی نعمتون والا دیر دی خود دغل لگ دی کم چل اللہ دا پار پاسی دلی قم فانذر پاسا ویر و دا خلق اولانی خبر و تدا اکڑا چی دا سمر خلق چی با دنیا کی دی ویر و دا اللہ نی ویر و
د الله د عذاب نه ويره په دې زونو زلزلې راواله په زړه کې زلزله راشي ویریږي ورپي وربک فکبر د خپل رب لوی بیانکه دې خلکو ته وښایه چې ستا رب څوک دی دا دعوت دی یسو خبرو کې الله تعالی دعوت ټوله طریقه ښایي پاسه داود کولنی خبر داره چی سبب ریده کمبل تلعی نعمتونا پوس پوس جون دانه چلی دا بازوی چی بس منگا دی تلعی کی پا دی کور کی دا خزی پا دی خواه کی را نغت علیم جوڑ شو سم دا داود کار میو کرده خود خزی پا دی خواه کی دا بچو پا دی خواه کی بیا بل کار داره چی کارستا داره پیغمبر وی پاس خلق وی روا دریم نو خلکو ته د خپل رب لوی بیانک ورته وایا چې د مطلق لوی حقدار هغه څوک دی الله سبحانه وتعالی که باچا دی که بت دی که وزیر دی که قبیلې مشر دی او که ښکلی دی او که بدرنګه دی هر څوک د الله په مخ کې هیڅوم نه وي وثیابک فطهر کپړې خپلې پاکې که دا یې دوه مطلبه دي وثیابک فطهر یو کپڑی ظاهری دی بل کپڑی معنوی دی معنوی کپڑی پاک کا یعنی خپل باطن پاک کا د شرک د خبرونه بوتانو سره د محبت نه چته د خبرې پزړی کړه نه ولي ګوره د نزن پاک کا د شب باطن پاک کا د حسد نه د بغض نه د خبرې پزړی کړه نه ساتي ظاهری لباس نیم پاک کزه که چی دعی او علیم او دعی لسف بکار دی چی دی با پاک او صفا گرزی عیش رضا هاوی وی در رسول سمی چوه کور که پرتو دقا بی خاص میل منو تا چوالا ما بولو وی اختبر برکو پتکه بی پسر کو بی دقا چوه و چوالا خوشبو بی ولگ والا وی بی مسکش بی جی میل مانه را غلی ده ده علیم طریقه ده زمانگا غوی چی خوارزار گرزی کنه چی کمیس شلیدلی درې سلور زینو کې یو سخاون ته کې ټوکه په غاړه باندې پروتې بوګه حق برس علیم دی وای حق چې وای هغه دې سي ګرځي وای حق چې وای دې سي ګرځي نه چې نظر خیال نه ساتي هغه دې سي ګرځي حق د سخا جامو سره څه کار دی او حق د سخا ټوکی سره څه کار دی ځکه سپا کپړې اچو مت ته چې کوم خبره بیانوم دې کې سوچو کې جنه څنګه ده څنګه نه ده که زما کپڑی سخایا دی زی جی کم خبر بینو بایی که سوچو که دا سنگ نه دا ملنگی نیشتی با دین کی دا صوفیان جی کم رزی ملنگ جوان تیری دا وی خاکسار دا وی خاکسار آقا دی چی سول اللہ ورکڑی پا غی گزاره کئی خاکسار دیت نو چی زن پا زور غریب کئی او سخا پیزاری چولی یا ببت حل گرسی ما یو ولی دیو پیرو دا غوخی دکان لورغل غوخی مغسط دا سبا دا واقع بین کرد ما یوسف پیر او دا په دې تسپو سم کړه ساز وړه کړو او په دغه تسپو وړه ولول ولول کیلو غو هراک زما په خیال چې ګوره دې ټیک به کم شي کړو به چې ما غته دې شو کو ما ته ډیر بد بد کتو نه لګي دې بالکل ما سره بالکل خفو هغه کس طرف ته شي دا مخ کړو بالکل یې خو دې خو نه کتو ما چې ولا کته وکړو نو په یو خو باندې جوراب وو په یو نو او غی سره چمپل بخبو کړی ما او سره سلام کو ما څنګه خیر ډیر غوسه کی جواب راکو خیم ما سوال کوم کی اجازه دی وسه ما تاسو یو جوړ ما چور دی و نشت ای دا یې را شوی ته نه کی را شوی نو جرای دې کوم ته او کنه دې کی صحیح حکمت دې سوال به منګم دا چل شو رو وی دا اجازه دې باندې وي دا کی اجازه دې باندې وي وزهره جدا اجازه دې دغه ته لیونی دا خود لیونو کارونه دی چې و جوړه به یو نیدا جزیره د دینداری ده بل د دیندار خلق شرموي سره دیندار سره همیشه په ټولو کې خپلې دیندار سره په ټولو کې پاکي دیندار په ټولو کې پړقيږي دیندار د ټولو نو چت نه متونه استعمالي د سي دیندار غواړه مونږ د دیندار شرمولې دي د بازو دیندار په خپل ځان شرمولې چې ښه پسخه جامي ا د چودلی پوندې مې نیولې او د غسخه ټوکې به غاړې اوږي ته پروتې کله منځ کې مخې ته چې کله به اودس کې کله په پوزه پاکې او کله به سکه کله سکه اجز علیم دی حق پر علما دي سي د سعودي عرب علما ته وګوروي حق نه وي څنګه دي ا د زمونږ ته وګور خو روزر ګرځي خو حق وي کنه دا اجدا یو نشنه تل راخه کله حق د غي سخه جامعه چول داخله خلک زو خلک زو مشهور کړم په وابي باندې
دا باز لري تختی یو سبا نه زم د کپڑے وپڑے شروع کم بیا بر لوم نه خبره نو الله وتول وثيابك فطهر پیغمبره دعوت بکین وزن پاک ساته چې خلک دنه متاثر شي ځکه استا په لار خلک زی تیر علی مسلم له شو صفه سترې تمون به دي شي خو چې ته وسره ملو شو د خیر ودکی د خیر زی پی نه ای ته به د دینداری بدغه نه سوال به تم دغه د خیر یو دغه بغرزی د دې عوام یو ځین جوړ شه له دې بازو امیرانو صاحبانو او مولیانو ولدا ځین جوړ کړی دا غلط ځین دی خدای درې خبرې شوې سلورمه وته بدی کې سوې والرجز فهجر د بوتانو نه ځان لري ساته د شرک نه پیغمبر ځان لري ساته د دین هجرت وکړه دی خواته ونه ورسی ان شاء الله روان سیرت ته سورې جرسن دي څنګه هجرت کړو بیا سلورمه خبره وته دا وکړه ولا تمنن تستكثر پیغمبر ګوره د خپل کار ته په دین نظر نه ګوري چې ډیر کار کومه دا یو نشانه نصیحت ده چې کار ته ډیر پروت وکړه ته به کې داسو چونه شروع کې جنن می کار ډیر وکړو نو به د ډیر کار پاتې کی او دا عبادت او دا دعوت دا چې موږ سکو زموږ په خپل فائدہ ده دا ډیر نه غني اخرنه نصیحت د الله دا وکړه ولی ربک فصبر پیغمبر سخت ډیر راځي ګوره د خپل رب لپاره صبر کې د دین بعد بیا رسول سم دعوت شروع کو درې کاله پټ دعوت وکړو ځکه چې یک دم غره کار کې دین شو او دا روان چې کمی خبرې به تاسو اوري دا به د هغه جهاد او هغه سختي او هغه مصیبتونه او هغه دعوتونه کوم چې رسول کړي د هغې نه به باز بیانو یعنی موږ څوک یو چې هغه هر څه بیان کړو خو دې چې دومره معلومه شو چې رسول سم پاسید او چې پاسید څه یې کړي دي په هغې کې به باز څه موږ بیانو الله سبحانه وتعالى موږ له توفیق راکی قران او حدیث باندې عمل کولو او الله سبحانه وتعالى موږ له توفیق راکی چې دغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په لار باندې مضبوط روان شو الله سبحانه وتعالى څنګه چې بده مبارک جمعه کې موږ یو ځای کړو دا شاند الله موږ په جنت الفردوس کې د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره یو ځای کې الله سبحانه وتعالى موږ ته د رسول صلی الله علیه وسلم د حوض کوثر او بنصیب کې الله سبحانه وتعالى موږ ته د رسول سم شفاعت نصیب کې الله سبحانه وتعالى د قیامت پر ورځ موږ د رسول صلی الله علیه وسلم په ټولګي کې راپاسي او د رسول سم د جنډې نه لاندې الله موږ راپاسي او الله سبحانه وتعالى موږ له توفیق راکړي چې خپل مال خپل بچي خپل وینه خپل ساه هر څه په دغه خوږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې قربان کړو هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.